السلام علیکم امید درم چې ټول بخیر د جنبه موضوع کې بیونی ویلا کې تاسو په خدمت کې حاضر نه نیو لاک بډی زبردست دی زکه زما یو مرګ روان نه مونږ روان یو اریشن ته اریشن کې سګو وا هغه هم تاسو ته ما او الته کې سو پرفیوم دی سو اویل دی دغه فایده به تاسو ته ما نو ډیر زبردست شي دی په دې کې مونږ سره خخه ملمانه ملاویږي نو مونږ سره یو سچې تم مزه زی چیزو سلامون احترامات دا جی مرسیڈیز دی دا ڈیلر را تاوی گیا پا اوڑو کسی که خدا را تاوی دیم نشی کنا داغا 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 می لگی داغا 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 می لگی داغا کم تستا مالکو نشان سیبو زپا پنهنی اپیکس کتا اس دا هر کلی ویما زمونږ پیکس تر وخته او زمونږ سره خل پر گاډو کې تاسو مزلې کوي نو تاسو ډېر زیات مشکور یم السلام علیکم په غیرونو عجیبه سړی یاره د دې څه مطلب بڼه د ګوره دا د ګپ شپ سیزن نه دي که نه د ګپ شپ سیزن چې دا شپ نه کوي دا د ګپ شپ نه دي خلک ته بڼه زه لږې وي اوس دغه مې لګي دغه مې لګي اپیکس نه دی سم نه سم نه ناوې کوټه دار سب کې موجود یا فائنلی چې کوم مونږ د سره بار راغلی وو چې ساده عمر زو ته تنګي پر روډ باندې دا بای حکیم ان کم دي چې کوم میډیکل سٹور دی هغه ته راغلی وو پای کې بتاو ستا ادینا هیر هربل اویل استعمالی کیا بلکې ملاوی کې بتاو ستا نو خام خا به زټو کې ردی آفر نه فائدہ واخلي حکیم بای سبب نن سبا د وخت ډیره مسلې دي زما خپل باندې مسله ده زه په خپل هم شروع کوم تاسو هم شروع کی خپل رزلټ دی ادینا هیر هربل اویل کم چې او مرزو کینې تنګي پرور باندې فضل لچر سره کې بعد تاسو ته ملاويږي او په سکرین باندې وتاو ستا نمبر هم کاری په دې نمبر سره رابطه وکي او خام هاراش یا مخې بتا صرف سعودي عرب کې یا د امازون نه تاسو اډر کول او ماشا الله اوس پاکستان ته راغلي دی ډیر په خریټ باندې دی او ډیره بهترینه کوالټي ورکیا نو خام هاو کې د دې پرفیوم هم شتا بای ادینا او پرفیوم چې کم دی نو زه خپل استعمالوم کله پورې تاسو کپڑے نه انځلی کړم دغه خوشبوئی با نه زیتی ګارانټی ده لزدار کومه بای کو د دې یو قسمه یو پرسنټ هم دروغ کنه نو سپری براواله او زما د کپڑے نه به تمبوي دغه دغه څه کار دې میډیکل سٹور نه ډالي کرو وو توا حکیم صاحب چې دلته کې ماشوم دی او دغه سره ریکارډینګ کول دی ډیر وایرل ماشوم وو یو ناته ویډیو د مور بارکی نظم آی تھنک کنه سوري نظم وو نو ماشوم به ډیر چات وایرل شي وو نو هغه به تاسو حکیم صاحب څنګه څنګه روان دي کیه چې کم نظم وو او دغه ماشوم سره تاسو ملاو هغه ځکه چې داسې وو سودې ماشوم چې کوم ویلو وي لګ لګ ځین کې سرنامه مورستا قبر تناسیم مورستا قبر تناسیم ستا بچے یم ناز ولے سلام لدی مر جانے مقبر تیم راغلے مقبر تیم راغلے بزب پون امراجی ماشاءالله زو دغه ماشوم ته تاسو ملاو او هغه ته تاسو ریکارډ هم کې انشاءالله لکه شانت دې ریکارډ کوم غنا ته ماشوم انتهایی خو غواز دې ډېر زبردست دې نو مونږ سره یو څه ته مزه زه جزو جنت دې مد پار پریت جنل تن عبارت دې تد ژوند غر چی نه تد ژوند چبکلا شنا جوڑا سجڑا مت یادگی مجوری نت کلپ کی سازل کے سمرا خوگی گی یوں یوں وقت پما گھر دے دا بسنگا پور کی گی تچنے خود دن کا
زما جن بسنگ تیری گی خود دی داسی چری نکڑی چیزیم اوت دی نئی زما ځکه دی فائنلی موږ غږ ته رسیدو دا شاته مدرسې ماشومان ولاړ دي او دا غو ماشوم دی کم چې غنات وایرل شو دا راته وایا تا ته خو پته ده کله غنات وایرل شو ډیر زیات و تا ته نو خلک هم پیژنې دا نه پس کنه زهره کی الحمدلله خلک دل راضی تصویر نو سر نصر وباسي کنه دا یو نظم ویلو د مور بارکه انتهایی وایرل شو تاسو دې مخکم د نظم وره دوا نو ډیر زیات ټیلنټډ ماشومان دی بلې مونږ سره کې شاته تاسو تخکار یې کم اس کم 200-250 ماشومان دی بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نړۍ بیا خو مونږه ستاسو شکریا ادا کوو چې خپل قیمتي اوقات نن ټیم یوستو دار العلوم تفهیم الاسلام دم تشریف راوړل بہرحال بس بدلن دا ویم چې دا کم طلبا تاسو نظر نتیر شو تاسو عوام الناس ته پر سکرین باندې خوي د سمر طلبا چې دی په دې کې خصوصا به د مسافر طلبا چې دی دا د سوات او د دیر او د یوز او د بلز د پیښور طلبا کرام دی مونږ ته دی وخت کې سخت مشکلات چې کم دی نو هغه تاسو ته چا کوم خبره مونږ وکړه چې مثال کې تور پر عبدالحکیم صاحب تم دا خبره مخه تکي وسن زیات تکلیف مونږ ته دی وخت کې دراشن دی او کوشش هم دی چې مثال کې تور ور مونږ هغه ملګری په لاس باندې مونږ لا راشي او مونږ سره امداد او تعاون وکړي چې هغه وس کېږي که بالفرض هغه د یو ډبې په شکل کې هغه د چینې او د غړو په شکل کې هغه بل دي سي چې مثال هغه د وس نه خبره لاندې نو موږ د هغه ملګري چونکی دا تعاون زموږ سره نه دا تعاون د الله سره دی او ان شاء الله موږ به د رب کریم نه دعا کوو چې الٰه العالمین دې ستاسو دا تعاون په خپل دربار عالیه کې قبول کړي او بالخصوص په آخرت کې چې کله زما او ستاسو سترګې پټې شي الله تعالی دې زموږ او ستاسو د جهنم د نجات ذریعہ وګرځي او د جنت له تلو ذریعہ دې الله رب العزت وګرځي جزاک الله وای دا څه کار کوي ډېر ښکلې او خونه ډکی خبرې وکړه کاری صاحب ته چا چې څومره هیلپ کیږي مطلب دیدار نه وي شیاره موږ سره زرګونه لکونه هیلپ کی په میاش کې به چا زر روپو وس کیږي چا 500 کیږي چا 200 کیږي د چا وړو وس کیږي د چا غوړي وس کیږي سونه هیلپ وسو تاسو کوي شیا نو دا کته پکې ما نمبر ورکړ دی په دې باندې سره رابطه وکړه په واتس اپ باندې او دې سره خامخا هیلپ وکړه ځکه چې ډېر زیات غټه مدرسه ده نو د دې کرایا نه دی په دې باندې دلته کې شاته دا ګراوند دی وسره د ماشومان لپاره دا کړی دی وایي د دې مدرسې چې کم دی د راشن چې کم مهاجر تینو کم از کم 1.5 لاکھ پر لیڈر شي د دې ټیچرانو شي کم مطلب سیلری دا نو هغه تقریبا 19-20 استادان دی وسره دا هی کم از کم چې تنخواګان جوړی کړو 1.5 لاکھ هغه جوړی گیا نو چې څومره هلته سو سرکوي شم دا تاسو لپاره د خیرت ګټه یا ماشاءالله بھائی ډیر زیات مزه وکړه مدرسې ته پکې لړو وا ادینا پرفیوم پکې ایڈورټایزمنٹ مو کوه ډیر زیات خوند کو دی ولاګ ان شاء الله داس یو بل د خوند نه ډک د سر نه ډک او خو خلکو سره پکې ملاوي کو د خپل ځان ډیر خیال ساته د خپل گاونډیانو خیال ساته د خپل رونو خیال ساته د خپل مرګرو خیال ساته او داسې حکیمانو خیال ساته دلوي الله پامان